سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار یم او راغلی یم سوات ته په سوات کې شینګردار ته راغلی یم او د کاکاجي صاحب خواله راغلی یم نو کوشش مو چې شعرونه ترې ریکارډ کړو ډېر ښه شعر لیکي نو راسره اوسئ کاکاجي راسره واورئ نظم دی چې بیقرار صاحب ارشاد تا مې زړګي له تسلي به راکړه رالسه لږه خوشحالي به راکړه اوس مې د هغه تسلی څوک دي زمونږ په چم کې د سیالۍ څوک دي اوس راته ځان ډېرې وزرې ښکاري نصیب مې نه راته ملګری ښکاري هغه زما د ژوند رنګین ماښام و زما د پاره ډک د میو جام و زما نشه زما خمار و هغه زما د سوي زړه قرار و هغه بېقراري مې ورځ په ورځ ډېرېږي لکه سړي کې چې مرض ډېرېږي د زړه په رنځ یې کړه مخته لیونۍ د بل ډولۍ ته چې خته لیونۍ زما بېتانه لیونۍ څوک دي زمونږ په چم کې د سیالۍ څوک دي بل بند پکې دی چې لاړه د بل د کور رڼا وخته زما خو دلته په سیسا وخته خدای خبر ما به یادوي او که نه چېرته په خیال کې به یې راځي او که نه زما د زړه نه د وتلو نه ده لیونۍ د هېرولو نه ده په تېر اختر کې مې لیدلې وه بس بیا په ژړا را لګېدلې وه بس زما وعدې زما ګیلې یادې دي زما خو ستا ټولې قصې یادې دي چې راوته به په شپېلۍ څوک زمونږ په چم کې د سیالۍ څوک دي نه اوس په کوڅه دې تېرېدی نه شمه کومه سوچ چې لیونی نه شمه هغه کوڅه راته کنډر ښکاري بس غورځېدلی راته ور ښکاري زما د زړه دنیا یې ورانه کړله بله دنیا یې ځان له ودانه کړله اوس راکولو د ډالۍ څوک دي زمونږ په چم کې د سیالۍ څوک دي زما خو سا د سا وتلی ښکاري نه راته کور او نه مې کلی ښکاري بس خوشحالۍ زما نه کډه وړي رانی لري بس په ډډه وړي اوس په کوڅه دې تېرېدی نه شمه کومه سوچ چې لیونی نه شمه هغه کوڅه راته کنډر ښکاري بس غورځېدلی راته ور ښکاري نن خو په ما خلک پردي جړېدل زما په حال خو لیوني جړېدل د ستا زړګی د کاڼي سخ ولیدی اوده زما غریب دا بخ ولیدی په اشاره یې وي مجبوره یمه دا تا ته چا وي چې مغروره یمه سنبال د ټولې د لاس نښې ساتم چې ستا د خوښې زما خوښې ساتم تلاوت خانه ستا یادونه ساتم دلته د ډېرو خلکو زړونه ساتم تلاوت خانه ستا یادونه ساتم دلته د ډېرو خلکو زړونه ساتم اوس راکولو د ډالۍ څوک دي زمونږ په چم کې د سیالۍ څوک دي چې زما په زړه د صبر ګټ پروت دی خو پټ پروت دی احساس زما پکې چورلټ پروت دی خو پټ پروت دی ملا صاحب څنګ دې کړه صحیح هم ونه کړل ملا صاحب څنګ دې کړه صحیح هم ونه کړل هغه تعویض مې لا په مټ پروت دی خو پټ پروت دی په زړه دننه یې ساتم حال یې ویلی نه شم په زړه دننه یې ساتم حال یې ویلی نه شم یو تصور را سره پټ پروت دی خو پټ پروت دی ظالمه تو د خپل نظر د تاو نه څه خبرې زړګی مې هغسې په بټ پروت دی خو پټ پروت دی مزې تې اخلي بل رنګونه ولا هم ښکلوي د ګل په پاڼو کې ګونګټ پروت دی خو پټ پروت دی او تا ته پکې خصوصي دا شعر ډالۍ چې تش په تسبو لباس صورت به د چا نه تېروځي بیقرار صاحب تش په تسبو لباس صورت به د چا نه تېروځي په هر سړي کې ملاوټ پروت دی خو پټ پروت دی او ځان د سپرلی که مې راوال وزه د زړه په چمن خالي د زړه مې درته وټ پروت دی خو پټ پروت دی سمو د مخکې دې ویشتلی و په داسې نظر تلاوت خان دې لا په کټ پروت دی خو پټ پروت دا خزان څنګه سپرلی شي دا کېدی شي ستا حالات هم بدلېدی شي دا کېدی شي په ځوانۍ او مال غرور مه کوه چېرته دغه دواړه ختمېدی شي دا کېدی شي روغ رمزور پورې خندا چېرته ونه کوي روغ سړی هم لیونی شي دا کېدی شي او هغه دم به د پردو نه ګیلې پرېږدی هغه دم به د پردو نه ګیلې پرېږدی چې د خپل بچی پردی شي دا کېدی شي هغه دم به د پردو نه ګیلې پرېږدی چې د خپل بچی پردی شي دا کېدی شي او نور شعرونه چې
ژوند دې بې د یاره سړی وباسي مینه خو د کاره سړی وباسي مړه کراچۍ کې رشتې مه کوئ ورځ ورته په لاره سړی وباسي او تاسو په انګورو پورې نښتي یئ رستې د اناره سړی وباسي بیا به د یتیم په قدر پوه شي وخت خو دې بې پلاره سړی وباسي بیا به د یتیم په قدر پوه شي وخت خو دې بې پلاره سړی وباسي دا وطن دی هره ګوته پکې کېږي دا وطن دی هره ګوته پکې کېږي فیصله د بس غلطه پکې کېږي یو نه یې واخلي بل نه یې ورکړي دا قسمت دی لوبه دلته بې قسمته پکې کېږي د ړندو نه د لیدلو تمه مه کړه د ړندو نه د لیدلو تمه مه کړه مخامخ خبره ښکته پکې کېږي منظرې له ګیدړان مخې له نه ځي ډز د هر ورځ په بته پکې کېږي اراده د نیکۍ هر چا له پکار ده ډېر کارونه بې دولته پکې کېږي بې د مینې زندګي نه ده زندګي نه ده ګزاره د تلاوته پکې کېږي یو ښکلی رانه منډه کې یو منډه کې جوړ راته ډنډه کې او منډه کې زه ورته د زړه په غوږو غږ شمه زر قصه را لنډه کې او منډه کې خپلې بې وسۍ مې خوله ګنډلې ده ما پورې ملنډه کې او منډه کې ما ویل اظهار راته د مینې کوي هسې خوله را غونډه کې او منډه کې او کله کله راشي ځواني مرګ کله راشي ځواني مرګ ځوانه جنۍ کونډه کې او منډه کې ما تلاوت خان چې پېشندلو ځان اوس زمانه سنډه کې او منډه کې